بسم الله الرحمن الرحیم د سختن طالب اسپیشلی نامه درنوز د کون کو بیا هم تستول تا ډیر خرغلاست وایم په خیر رغلی پدې لچتل خو سیخادو سی او ژوند محمد لخوا خی سره او خدی سره پر مخ ولر شي تاسو ته هم ډیر خرغلاست وایم درنوز د کون کو په خیر رغلی یي ډیر ښه درنوز د کون کو مغنن رض بیا د ووم ټولګي د جغرافیه مضمون بیا هم یو ډیر پزړپور الواز چې زنګړی شویز مغ ا هواته چې دالواز انوانه دی دا فنسان موقعیت او سلرخواوي او دالواز تاسو کتاب په 15 وشته ما او 16 وشته په انکشتن لري تاسو مهم کتابونه خلاص لري راځي چې دالواز شپایل کلاوشروي کلب ښکله پایل نادرنوز د کوونکو موږ دغه لپاره د دوهم سفر کې په پایل کې یعنی دالواز مو د دلواز په پایل سره موږ دوهم سفر که هم پیلي یو لملای سفر که مو پای مو مي راځي چې ولند به کتن لمړی سفر کې تاسو کوم څه ول واستل او نه در سمچل ولست دي سپ کې شتون درلود موګ په لمړی سره کې د جغرافي علم په ژوند او پدې بند پښو چې جغرافي هغه په حدا چې د انسان او طبيعي چاپريال متقابل اغيزه او اړیکه تر سيړن لاندې او مطالعه لاندې نيسي او جيوګرافي د ډېرو لرورو سیمو په اړه کې هم مکتسبه او علمي معلومات راکوي ترڅنګ د زمکې په اړه محمول وسل چې د المریض نظام له سایروس څخه و سيره ده او نګدې یا کابو کوروي شکل لري زموږ ته ملاتړ لپاره د بیګم اکیډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګ نې تړې کی کاګي تر څو زمونږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ او د اوسوا کرخه معمول وصله چي وو فرضی کرخه ده یعنی فرست پرل شوې ده شته نلري په واکې ډول باندې او زمکه دغه کرخه په دواړو برخو په برابر برخو وشي چې شمالین مکرایې دیګي او جنوبین مکرایې دیګي تر څنګه موږ د سرطان او د دا جدید دایرو په اړه مهمه معلومات ترلاسه کړل چې د ارزل بلاد د شمالي ارزل بلاد درويشتنې مواردو کې هغه کرخه چې پراته ده هغه د سراتاند د دایره پونمیا دیږي چې دا کرخه د چنګاخ په لومړی کې په دې کرخه باندې د لمر وڑانګې عمود لګيږي او د جدي دایره بیا هغه کرخه دا چې په جنوبي نیماکوره کې په دروښنیم درجه کې پرتا ده او د مرغومي په لومړی نیټه کې په دې کرخه باندې هم د لمر وڑانګې په عمود ډول باندې لګيږي او دا د جدي دایره ده معتدل سمو هم سمو موهم ول وصل شي د دروښنیم درجه او شپږشپېټ نیمو درجه ترمنځ حارصې میچه پرتېدی هغه معتدل اقلیم لري او سړې سیمه په اړه معلوماته سرکل چر چدا سیمه د دوارو نیمکورو هم د شمالي او هم د جنوبي نیمکورو په شپک شپېت نیم درجو در زل بلد هم شمالي او هم جنوبي هم سويلي قطب ترمنز دغال ته دغې سیمه سړې سیمې دي نو ترنوز دکاون کو په دوام سره مګ د قطار له هم ول وصل چې د شمالي قطب دایره هغه ل 90 درجه څخه پورته هغه شمالي قطب دی او بلنده هم په جنوبي برخه کې ل 90 درجه څخه بیا خاته هغه د جنوبي قطبونو مې دیږي د زمکه د محور په اړه مو هم ول وصل چې هغه کرخه چې شمالي قطب له جنوبی هم سويلي قطب سره ونخلوي د کرخه د زمکه محور يديغي او زمکه بیا د دغه کرخه په چاپير باندې لويدي سخه د خطي سپلور باندې سرخي تر څنګه هغه کرخه چې په د زمکه كوراله خطي سخه د لويدي سپلور باندې ککل شوې او د اوسوادر کرخه سره بداد کرخه موازی ده دا د ارزل بلادونو په نامیو دی چې نوی درجه به د اوسواده کرخه په شمال خوا کې پروت دی او نوی درجه هم د اوسواده کرخه په جنوب برخه کې او هغه کرخه چې شمالي او سویلې قطبونو سره نخلوي د ټول بلاد په نامیو دی چې بلنو هم نسونهار او دغه کرخه د لندن د خار د گرینویچ لسیمه څخه تیر شوی چې به دغه سیمه د ټول بلاد صفر درجه ده او یو سلاتیه درجه خطیس خاطه پرتی ده او یو سلاتیه درجه هم لویديس طرف ته چې هم لویدي ټول بلدونه او خطیس بلدونه ورته وای او زمکه دوه ډول حرکتونه لري چې وظی حرکت پا پا او انتقالې حرکت او وظی حرکت باندې پوي شو چې په پایله کې شپا ورځ رمستګي او زمکه په دغه حرکت کې په سلیر ش ساتونکو د خپل محور په چاپې سرخی او چورليچه پایله رز هم سپور راز راز او د انتقالي حرکت په اړه هم پوي شو چزمکه په یو بایزوي کې چې په مهرا کې لمر پروت دی پاګه کې د کال پټول کال کې یو ځل حرکت تر سره کوي چې په پایله پای کې هم سلور فصلونه رامینځته کیږي او د دې فصلونو رامینځته کې هم دلیل ده چې زکه په ویژه کې الم... ازمکه وسرخيږي نو په یو نقطه کې ف واټن لمر سره نږدې کېږي چې حالت به اوړې وي او ګرم فصلونه وي او پاګه واټن کې چې لمر سره خلګ زمکه د بيزووي په دغه خواو کې المرکه زمکه قرار ولري نو دغه دغه زايبه په حالت د زمکه فصلونه ساړوي او لرمرخه واټن د زمکه لري وي نو دغه غټول مسایل ول چې مخ په 13 سفر کې لولې سفر کې کول وصل او د دوهم سفر کې لول وصل سره ورسته با الطاسو لتاسه خهيله کی چې تاسو په دغه سفر کې کې چېر دا سفر کې موږ ول وسته او ژوند مدرلود تاسو به د هواد پر طبي جوړښت باندې پوهیږو د هیواد افغانستان د افغانستان له اقلیم سره به هم موږ تاسو بلاد شو د افغانستان د مشهور غرونه او سندونه په حق له به هم معلومات ترلاسه کړو د جهیلونو په حق له وای ها معلومات ترلاسه کړو له نفوس سره بشری قوت او سره به هم د افغانستان بلاد شو او د خلکو د ژبو او دین سره به هم بلد شو معلومات وبو پدېړل هم تر لاس کړو د فنسان د اقتصادي جغرافي پاره به هم معلومات تر سره کړو تبي بوټي پهام او پیژنوس موږ ده هواد او صنعتي تر څنګه صنعتي بوټي پهام او پیژنو مالدري او سروې لروزن سره به هم چېز موږ پېواد کتر سره کیږي بلد شو کاني زیرم به هم وو پیژنو او په پای کې به د سوداګرۍ اعلی اهمیت سره به هم بلته مو چېز موږ هواد کوم وه یو د نصرا سوداګری کوي نو د هغه ټوله مخې دي چې په دې سپړ کې کې مو لاس سره وړو نو راځي چې زموګ لمړی لواس د دوهم سپړ کې یا فصل پېلو کلوز مو غنファン دی د افغانستان موقعیت او سلور خواوي د دلواست موخې دي درې موخې دي چې ماتو سره ټکل دي او د موخې بمو د نن نېلوست تر پای پورې حتماً لاست راوړو او حاصلې کړو نو لمړي مو خاموه د افغانان په اړه پوهېدل دي البته د موقعیت پاړې پوهېدل دي چې موږ د افغانستان موقعیت پیژنو چې د نړۍ پر مخ پکوم ځای کې پروت ده او موږ د افغانستان د پراخوالی پاک له همو معلومات اسلو چې افغانستان څومره پراخوالی دی او د افغانستان د سلور خو او پلو پاړه معلومات اسلو چې موږ به پوه شو پدې لوسکه چې افغانستان لکه مه وادونه سره 풀ل لري نو راځي چې نانای لپاره خپل او پیل د دې ځای سره کوچید افغانستان په ټولیز ډول باندې کچریتا سو خپل شاوخوا او ته وګورئ حتمًا سم چې تر سترګي کې هغه غو نه دی نظمک هواټ یو غرنای هواټ دی چې د آسیا د لوی وچه په سویل کې پرته ده یعنی د آسیا د لوی وچه په جنوبي برخه کې د افغانستان هواټ پروت دی چې بیا د ټول نړی په د نړی بیا په شمالي برخه کې یا په شمالینې مکرکه زموږه واد پروت دی چې د وستواله کرخه څخه پورته خواته ده او په ختیځ نیمکرکه بیا چې موږ د نسپنهر خط ولوسته پاړې پوي شو په ختیځ نیمکرکه زموږه واد د هغه نیمکرکه چې د لندن د ګرینېچ کرخه ده د هغه ختیځ خواته زموږه واد پروت دی او زموږ ته واد چې زموږ د لوست دوه موخه هم وو پراخوالی زموږ د هیواد پراخوالی شپږ سو او دوه پنځوس کیلومتره مړهبدې زموږ هیواد افغانستان له سلور خوا او وچه چا پر کړلې او آزاد سمندر ته هم لار نلري خود دغه لار ندلولدل هم یو ځنګړې موقعیت زموږ هیواد تر بهي او د دې سبب ګرځي چې افغانستان د آسیا لمنز نه هیوادونه څخه وشمل شي او د آسیا ځړه هم ورته وایي خو لو بو سره د نږدې واټان د عربو سمندرګي ته نږدې واټان هغه زموږ ته هواد 300 کیلومتر ته رسیږي چې زموږه هواد له آزاد او بو سره چې هغه د عربو د سمندر او بدی 300 کیلومتر په واټان سره په دغه واټان کې زموږه هواد پرو د او دمر واټان له آزاد او بو سره لري نږدې واټانه اوس راځي چې د افغانستان د سلورخوا او زموږ درېمو خووا او ګورنډي ودو نو پاړ معلومات حاصل کړو د افغانستان چزموک هوا د کیږي هغه هوا دنه چې شمال خوا ته پرتدي او په شئه د افغانستان د منځنۍ د اسیا ل منځنۍ هوا د نن سره په شمال خوا کې له تاجکستان سره ازبکستان سره او د ترکمنستان له جمهوریتونو سره پرتدي او پوله لري شمال خوا ته کوم هوا دنه د تاجکستان ازبکستان او ترکمنستان د هیوادونه زموږ د هیواد شمال خواته پراته دي ښه خوشاله سپورته کړې کوم پښتنه لري استاد زموږ د هیواد ختیز او سويلي پولي کوم هیواد سره دي ښه خوشاله وي وي چې زموږ د هیواد ختیز او سويلي پولي کوم دي په شمال پولي خو مو غو پېژندل چې تاجکستان ازبکستان او ترکمنستان او او زموږ سوویل خطیز پولی یا سوېلی او خطیز پولی یا هم سرحدونه د پاکستان له اسلامي جمهوریت سره دغه پولی د ډیوران د تاحملي کرخه په واسطه پڼکه شوې دي چې بیا دغه کرخه زموږ د خلکو لپاره رسمي بننن لري او زموږ خلک دغه کرخه په رسمي بننه نپېژني او زموږ دهوات لوی دیس خواته بیا د ایران جمهوریت پروده چې خطیز خواته یا شمال خطیز خواته هم موږ پلهګ اندازه په لګ واټان سره د چینل جمهوریت سره هم ګډه پله لرو او د اسیا منځنیو هیوادونو په اړه چې موږ هم تاسو وویلې د اسیا منځنیو هیوادونو هم آزاد هبوت لا رانه لري او آزاد سمندر ته لا رانه لري ټول اړیکو په تنه لري استاذ زمونږ هیواد ونډه د اسیا منځنیو هیوادون لپاره څه ده په ټول کې ټول لوی وچه ځینه هوادونه دي چې هغه آزاد وبو ته لار نه لري د آسیا منځني هوادونه هم چې افغانستان دغه هوادونه لږملې څخه یو هواد ته پرتله افغانستان نور هوادونه هم دي چې د آسیا په منځ کې پرتدي او هغه هم آزاد وبو ته لار نه لري پوښتنه اوس واچې بیا زموږ د هواد واندې صدې زموږ د هواد رول صدې د هغې وادونه په وړاندې چې د آسیا پمنس کې یا د آسیا منځنیو وادونه دي زموږه هواد سره نقش شوی هم رول لري د هغې وادون لپاره زموږه هواد لپاره دغه زموږ د هواد موقعیت د دغه هوادونو لپاره ډیر باهمت دی ځکه چې د هوادونو د دې هوادونو سوداګري کچیر داهیو ودونه وغه وړلې او پټوله کې اړتیا هم وی د دوی سوداګری له سویل او یا هم د اسیا جنوبی ودونو سره د افغانستان لارې کېږي افغانستان هغه پله جوړیږي چې داهیو ودونه د اسیا منځنیو ودونه له جنوبی ودونو سره سوداګری وکړي نو لارې هغه افغانستان دی چې د افغانستان موقت خا احمد ورکوی او د افغانستان خاور هم ډیره به اهمیت او بارزښت کوي نو درنو ځکونکو د اوسمخ د نن ورځې ټول واسط په دې لښتاس د افغانستان په اړه د افغانستان د پراخوالی په اړه خ معلومات ترلاسه کړیو ساو نه نه لپاره مهم خسته کړیو سزمک ګورنډي هو د نه مهم په جن دیو ساو راځي چې دال واسر راتول کړو بیا د خدای په منیو کړو کورنۍ دنده حمله هم هغه هم تاسو اخلي افغانستان په ټول لیست ډول باندې یو غرانې هوا ده د آسیا د لوی وچه په سویل کې پروت ده خو د شمالي نیماکري د سوال کرخه څخه پورته خواته پرته ده او په ختیځ نیماکري د لندن د گرینویچ ل سیم څخه چې کوم کرخه تیر شوی چې هغه د ټول بلاد یې انسنهار کړه هم و د حقيقي ختیځ خواته پروت ده او پراخوالي ټول بهش پکې 525 کیلومتر مربع ده او زموک هوا ته لسلو رخوا وسخه په وچه باندې چا پیر شوی دی او آزاد سمندر ته لار نه لري او زموک د هواد فل همات هم استول و, و ویلې چې شمال کې له تاجکستان او ازبکستان او ترکمنستان سره پلي لرو لري انسره هم پلي لرو د پاکستان له خوا سره هم او لچین سره هم په لګواټن سره फुले او سرحدونه لرو نو ز دا کون کو راځي چې کور نه د همت است در کوم به ول خدای په منیو کړو مګ پنن نیل واست کې سلور کورنې دندلرو په دې لخت تر دې د مخ پوښیو او څوکم پښتنه هم تاسو ته نه وي پاتې شوی کورنې دندمو سلور کورنې دندې چې لنبلې کورنې دندمو افغانستان د آسیا د لویو چې په کومه برخه کې پروت ده او دوه مې پښتنه افغانستان د نړۍ په کومه برخه کې پروت دی او درې مې پښتنه د افغانستان پراخوالي سمره دی او اخری پختنه چې در ټوله ډېری اسانه پختنه دي لا افغانستان څخه وچه چاپیره ده او کسمندر ډېری اسانه پختنه دي ټولي جواب شوې دي پنه نیل واست کې او تاسو هم لغبلزان سره هلقې تاسو هم درنوز ځکونکو اتمان ټولګي تراولې نو درنوز ځکونکو تر سوچ بیا ډېر پزړ پوری جغرافي لو سره پا تاسو په چوړکه ازري هم تاسو په لوی سکتن تاسو فارم ولته څه پیلوړان دي لنډه د مخلو